شراغ لاس خبرونه بندر لنجيبي سره او دا وخت زما په لاس کې اوسه پیاله ګوري مونږ غواړو دا د خپل ټیم خونه چې زه به تاسو نه پر روان ورځ کې څو پښتنې کوم چې څوک چې مونږ ته ایمیل یا فیسبوک دلاره غي جواب راکړي نو هغه ته به د بندر د خیاسته پیاله تحفه کې ورلیږو صحیح ده او اوس هم غواړم چې د بندر د ایمیل خواته ولاړ شم چې کوم تر راغلی ده شپم په خیر لیکلي دي سلامونه ونی کې هلی تاسو ته او نسیمه نیازی ته هلی لرم چې روغ او جوړ یاست نسیمه نیازی ته په ټاکونه کې د بریا په هیله اکبر خاموش له پلو خمری څخه ژوندۍ اوسي سیدا او بیا همزم د بندر فیسبوک پانی خواته او ګورم چې اغل ته مونږه چا مونږ ته کمنټ کړی د نجیب خان وای چې د کوټي څخه ته یو ار ګریټ ارتست ډیر زه ته مننه د کوټي بلوچستان څخه مونږ ته کمنټ پرې کړ محمد اسماعیل شیرزاد وای چې سلام نجیب جان په زړه پوری خبرونه مو ده تل همداسي تر تازه او خندانه اوسي مننه سره تاسو انجنیر هارون فقری په فیسبوک مونږ ته کمنټ پرې کړ چې سلامونه نجیب جان تا ګران لیدونکو ته او خصوصي محترمه اشپز ته او هو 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 خام واقعا چې ډیر خایسته پروګرام دی یو ځل بیا د خلکو په شوندو کې په شوندو دی مسکا راوسته مننه همدغه موږ غواړو چې تاسو د بندل نجیبې سره وي وم خاندي زکړه مو کوي او خوشاله وختم تیر شي بیا هم چهره های افغانستان په فیسبوک موږ ته کمنټ پرې کوي چې سلام نجیب جان تاسو او تاسو درنې ملمنې ته زما پښتنه له هاغلی نیازی څخه داده چې څومره خپل خلک خلق د دې لکارونو څخه راضي دي ندایم له کابل څخه خا ندای خو فیسبوک اکاونټ کې دی بل شو خا ندا جان کابل څخه دا پښتنه کوي څه به دی ورورک ته خپل سلامونه ندا جان ته خپل سلامونه نیکیلی وړاندې کوم د ته معلومیږي چې ما دوه دورې وکالت وکي په دوه دورې کې معنا یې دا و چې خلک تقریبا زما سره راضي او په منطقه کې چرای راکړه او دا دریمه دوره مې ده دریمه دا ورکه به زه سنه وایم دا قضاوت به موکلینو ته پرېږدم چې څو ورځې بعد معلومیږي ان شاء الله چې خلک ولوسونو څه فیصله کړي او خوشبختانه شه فیصله یې کړي شه سیده نو ګور له خیر سره اوس نه یو بل لوبه دا واغ لري چې ژغونه دي په یاد دی په هغه خبرونه کې مې ژغونه نو نن ګوري چې نن د چا ژغونه دي او بالکل راځي چا ول غوړو چې فرزندای زیبل کستم تمیزه کلان شدی در بین خوشی و غم و دود و آتش و فرحت و نابسامانی های از این ملت اوراشان یک جای بوده به یک جای بودن با اینا افتخارم داره سیده بیخی سید استاد دی اوس زو د بلغک خواته ګورو چې بلغک ته چانه اردوی ملی پلیس ملی و امنیت ملی بر از اونا به اسلام و حمایت خود اعلان کنم شکریه جان بارکزی بله و بارکزی صاحب ده و دیرم ده آواز سر آشنایو او پو دیر وقتی که چه غاقم نده اوری دلیزه که کلا نه چه امبسدر شوی ده نو او موشی هم پا رخ پسی دیگیو و اونو راشی لگزر راشی او منگ سر او بوری حکمتی که خداوند انسان را خلق کرد و در روی زمین آفرید همی است که این انسان ها با هم آمیزش داشته باشند و انس داشته باشند و یک جا زندگی خدای بخشلی مارشال صاحب مارشال قسیم فهیم بله و آفرین او داشان و نور مش پریم نشدو مش با داشان بیا پیرکو دا جا پشتین بکو چه دا چنگ کارون کیر خدای دیو بخشی زمور قهرمان شهید جنرال صاحب رازق واقعا آواز دردون که ایمان مراسق ده ایمان مراسق ده رشتینیو فقط و فقط خدمت محدب ده پا طول من که نتامین لرم نخون لرم دازموش ده هلمن ولایت محترم شهید قهرمان جبار واقعا چه نند آوازونه دیر مشکل دی چی او روی اهو زمانگ افتخار داسی خبری وشوی چیز ما خواهی شوی او دلومری زل دا پارا می داسی احساس وکی مالالی شنواری شنواری دا بله و طول پختنه مو جواب کری خدای بخیلی کارمان زب سرزما خبرونه منو ما سره دا سیسنګ چنن ما تا ژمنه وکړه چې شور درزم به هلمند ته ما دغه سره ژمنه کړو چې راځم به شوروا بخرو یو ځای بخت کینو تشکر یلدا جان او هم دغه سه جن راځي خو حوصله به خپل د لاس نه ورکو او د یو روخانه د خایسته افغانستان په هیله باندې
ام داسي با جرأت به وسيګه او سلينه به کار اخلو نسي مجاني او خونه و چې هیڅ کله باید خاموش شي وي بلو خو بس د خدای رضا و څنوسو او خدای شهادت ور تقبل امين امين او مونږ ټول ته د خدای همت راکي او دومره د خدای مونږ وست همت راکي چې مونږ د حیوانات کار وکړو سیدا ټول په هر ځکه چې زو راځي لګ اشپزخانی ته به ورشو او زه غواړم چې دغه چیکن هانډي پکړې لک باید تاسو وخورئ یو سیده دا لږ مې ځکه واچوئ چې خپرونه کې تاسو لږ وخورئ بیا نور سیده سیده لیدونکو ستاسو ټولو څخه ډېره زیات هم مننه او ځکه چې پخپل هم تاسو ښه اشپز استئ واقعا چې مزهدار قضاوت کولی شئ هغه یو استاد د مخه چې اولین اواز و هغه یو خبره کوله ولې په یو ځای کې ډېر اشپزي کېدل اشپز راته اشپزي به خوند نه کوو بیا به یې تغییر ورکوي بل اشپز به یې نارینه راوستي بیا به وای خوند نه ورکوي بلاخره خلکو وویل چې د اشپزي خوند نه کوي ولې یو چا وویل چې په اشپزي کې چې د بنګړو شرنګ نه وي خوند نه کوي همدې واقعا چې د دې خوراکي لاس شیرین دی شیرین دی شیرین دی ډېره زیاته مننه همدا زموږ نه خپرونه ډېره مننه چې بنډار له نجیبې سره وي ډېره مننه خوجانې چې راغلې خپرونې ته خیر اوسېږي نو الله مو مل شپه په خیر افغانستان زنده باد ژوندۍ دی